Bismillahirrahmanirrahim. Nan biarazu control panel ta po control te control panel ke sabandi kar kau razu nan waraz auto play bandi kar kau te auto play po marasta mo kawale shu che fal setting de chishi badal ku pa gik tagir rawalo de sidai ga gawalo de para de dvd ga gawalo de para ye play kawalo de para ya ham دا سينور ډیوایس چې هغه تاسو کمپیوټر سره وصلوي چې هغه پاتومات ډول شپلې کې میوزیک پلی کې تصویرونه بغي کې ولدل شي یا سافټویر انسټال کړ شي او هم د غراز تاسو کمپیوټر کې گیمونه پلی کړل شي موږ غواړو د دې لپاره په دې کې تغیر راولو چې موږ او تاسو کله کمپیوټر ته سی ډی واچو په کوم ډول مکته چالان شي که आवाज کوم ډول چلان شي او کو ویډیو کوم ډول چلان شي او کاغه سافټویر کوم ډول چلان شي رزو په دې ځای باندې کار کوو عملی تطبیقو هر کله مو چې په دې ځای باندې کلیک وکړ ګوره چوز واټ هپنز وین یو انزرت ایچ ټایپ اف میډیا اور ډیوایس یی چې اس انتخاب کوي هر کله چې تاسو خپل کمپیوټر ته یو میډیا یو یا یو آله داخله کوي وای چې وای څه پیښ شي کوم واقع شي یوز اټو پلی فور آل میډیا ان ډیوایسز که دغه چې بکس فعال وي نو دغه اټو پلی به په خپل تطبیقیږي هغې کې به چلنیږي او که دا غیر فعاله کوي بیا به اټو پلی نه تطبیقیږي خو موږ غواړو چې دغه اټو پلی یعنې په خپله موږ ته چلان شي فرض کوي دلته راځو سی ډي موږ ته آډیو سی ډي په څه شي کې چلان شي ګورئ آڈیو سی ڈی که موږ او تاسو خپل ڈی وی ڈی روم تا یا هم سی ڈی روم تا آڈیو سی ڈی واچو فقط دی آواز ولا هغه په کوم پروگرام کې موږ ته کوم میډیا پلیئر کې چلانه شي ګوره دغه لیست باندې کلیک وکړو موږ ته دا پلی آڈیو سی ڈی یوزنګ وینډوز میډیا پلیئر پلی آڈیو سی ڈی یوزنګ وینډوز ویډیو لان وی ال سی میډیا پلیئر یا هم دغه دغه کوم یا وکی په خپل چلان شي ټیک نو اکشن کوم عمل د نخی موږ به وروسته په خپل بیا چلان کو ګوره خزیر شي که تاسو خپل سی ډی رام خپل دی ویډیو رام ته سی ډی واچوي اډیو سی ډی نو کوم عمل بنخی کا غواړي په چی کې په خپل چلان شي پلی اډیو سی ډی یوزینګ ویډیوز میډیا پلیئر په دې کې د پخپل چلان شي انهانس اډیو سی ډی کچیر ته واچو هغه په کوم کې چلان شي هغه د پدې وی ال سی کې چلان شي او کډی وی ډی مووی خپل سی ډی رام دی وی ډی رام ته واچي په کوم کې چلان شي په دې لیست کې تاسو یو نه یو ورته انتخاب کړئ او دا غزې انهانس دی وی ډی سافټویر ان گیمز اسک می ایوری ټایم د موږ نه د هر وخت وختنه وکي یا د کوم عمل نخای یا د هم open folder to view file using windows explorer folder ki da mukta open shi ya da ham install a run program from your media aw po khbal da run shi setup ay ta so ko wala shi po de list ke har yawa di par yawa intikhab kai picture ka chir de tasviron se video aga po kome ke chalan shi ka wala shi ta so import picture in video using windows po de ke da khbal chalan shi ya da ko amal نخای تاسو کولای شئ ویډیو فایل په کوم کې چلان شي اډیو فایل په کوم یو کې چلان شي د غلیست باندې کلیک کوئ د خپل خوښې یو بای ډیفالت میډیا پلیئر ورته انتخاب وای په هغه کې به په خپل دغه فایلونه چلان کیږي تاسو کولای شئ لیدې زنی د دې په خاطر ګټه پورته کړئ چې کچېری موک او تاسو خپل کمپیوټر ته د اډیو سی ډی سی ډی روم ته واچو په کوم میډیا پلیئر کې په خپل چلان شي او که چلان نشي که غواړي چلان نشي نو دې ځای کې به څه ورته وایي اسک می ایوری ټایم تاسو ته به میسج درکوي چې رن کوي اوپن کوي او کنه او که چیرته وایي چې ټیک نو اکشن کوم عمل به نخی بیا به تک مای کمپیوټر ته ځي په هغه ځای کې به ډی وی ډی رام یا سی ډی رام باندې کلیک کوي اوپن کوي بای او که په یو خاص میډیا پلیئر کې چې رن ول غواړي نو هغه کې به یو خاص میډیا پلیئر ورته انتخاب کی او په اخر کې بلاند راشي په دې ځای باندې ټول تاسو تطبیقونه شي د لیست کې کوم یو ورته انتخاب وي مربطه میډیا پلیئر ورته انتخاب کوي په دې لیست کې د ان ډی وی ډی مربطه میډیا پلیئر ورته انتخاب کوي یعنی کوم یو کې چلان شي میکس کنټینټ په کوم یو کې چلان شي او کوم عمل تر سره کې ډی وی ډی اډیو په دې لیست کې ورته انتخاب ولای شي او داسې نور ډیوایسز دټ یو
connect to your computer will be listed here. هغه ډیوایس چې تاسو کمپیوټر سره وصل وي دغه لیست کې به ښایي، او که وصل نه وي په دې لیست کې به نه ښایي. شاید تاسو کمپیوټر کې دغه لیست یا کم او یا هم زیات وي، دا به په دې وجه کم او یا زیات وي چې دغه مربوطه ډیوایسز به آلات به ستاسو کمپیوټر سره وصل نه وي او یا به هم وصل وي. او که غواړئ په دې کې تاسو کوم سیټنګ وکړ بیرته عادي حالت ته واپس کول غواړئ، موږ دغه ټول سیټنګ د سی ډي ویډیو دپاره، د آډیو دپاره، د تصویرونو دپاره موږ بای ډیفالټ اوپن میډیا پلیر انتخاب کړ. غواړو چې دا بیرته عادي حالت ته واپس کړو، لاندې راځو ریسیټ all defaults. Default نه مطلب چې په عادي ډول په کوم میډیا پلیئر کې موږ ته اوپن شي، عادي ډول یعنی په خپل بای ډیفالت په خپل په عادي ډول په کوم میډیا پلیئر کې اوپن شي. تاسو د لیست څخه مربوطه کمانډ لپاره میډیا پلیئر انتخابولی شئ. فرض کړئ لکه مخکې مو چې معلومات درکړل، میډیا کومه ده، وسیله کومه ده، د دې آډیو سی ډي لپاره ده، کوم میډیا پلیئر انتخاب کی، کوم میډیا پلیئر په دې لیست کې انتخاب کړئ. دا غاز د انهانس اډیو سی ډي لپاره، د ډي وی ډي لپاره، د سافټویر لپاره، پکچر لپاره، د ویډیو فایل لپاره، بلینک خالی سی ډي لپاره تاسو دې لیست کې انتخاب کړئ. تاسو کولای شئ د دې نه وروسته که په دې کې باندې خپلې خوښې تغییر راوستلو بیرته یادې حالت ته واپس کوئ، نو په دې ریسیټ آل ډیفالت باندې به کلیک وکړئ، بیرته به عادي حالت ته واپس شي. خدای دې وکړي چې په دې پوه شوي وای. او له دې نه وروسته که تغییرات مو پکې راوستل هغه سیو کول غواړئ، سیو باندې به کلیک وکړئ دلته لاندې، او په همدې ډول په هغه شکل چې تاسو په دې ځای کې سیټنګ وکړلو دغه کارونه به بای ډیفالت یعنی په خپله ترسره کیږي. په آخر کې سیو دا چې شی وو آټو پلی په خپله موږ ته یو سی ډي، یو ډي وی ډي، آډیو وی، ویډیو وی، پکچر وی، څه رقم چلان شي او په کوم میډیا پلیئر کې په خپله چلان شي، انشاءالله مشکل نه دی. تطبیق کوي ستاسو په خپله کمپیوټر کې سی ډي واچوي، او که هغه آډیو سی ډي وي په خپله د په کوم میډیا پلیئر کې چلان شي، لیست کې ورته انتخاب کوي. خو دا هم په یاد ولرئ که دې لیست کې ستاسو معلومات کم وي، دغه لیست کې د میډیا پلیئر کم وي، هغه په دې وجه کم وي چې تاسو په خپل کمپیوټر کې میډیا پلیئر زیات نه وي انسټال کړي، او که ستاسو کمپیوټر کې میډیا پلیئر زیات انسټال وي نو بیا به دا لیست کې ډېرې. اوس وی ایل سی ما خپل انسټال کړی دی، او همدغه سی نور په دې ځای کې بل نور دلته راځو ګوري دغه ګم ما خپل انسټال کړی جی او ایم، نو که دغه ستاسو کمپیوټر کې انسټال نه وي بیا دلته نه ښایي، او وی ایل سی نه ښایي دلته، نو تاسو کولای شئ لري ځخه د آټو پلی لپاره استفاده وکړئ چې په عادي شکل کې یو سی ډي ستاسو کمپیوټر کې په کوم میډیا پلیئر کې چلان شي، او په خپل چلان شي، یا هم کوم عمل په خپل تر سره نکي، یا هم لتاسو څخه غوښتنه وکي چې په کوم یو میډیا پلیئر کې چلن کول غواړي، او په څه قسم چلن کول غواړي. خدای دې وکړي چې په دې باندې پوه شي وي، خو بیا هم په دې کې کوم مشکل وي تاسو کولای شئ چې زما سره په دې اړیکو باندې تماس ونیسئ. ان شاء الله دې وس مطابق به موږ تاسو ته خپل معلومات درکوو. تر بیا د خدای په امان.